السلام علیکم درنو لیدونکو تمه ده تاسو ټول براته روغ او جوړ اوسئ او د صحت جامې به پر تن ولرئ درنو دوستانو نن تاسو ته د ولسمشر اشرف غنی په اړه یو خبر لرو وای چې ولسمشر غنی پرون مازیګر د افغانستان بیرغ له پورته کولو وروسته د ملي بیرغ د ورځې په مناسبت ځانګړو مراسمو کې وینا هم وکړه نوموړي وویل چې احمد شاه بابا او زموږ د تاریخ نورو اتلانو په بیلابیلو دورو کې له بیرغ سره وځلیدل او په لرغوني بلخ کې د مولا علي جنډې د مبارک عنانې تکرار زموږ له لوړو اسلامي ارزښتونو څخه دي هغه زیاته کړه چې ملالۍ دا بیرغ په میوند کې اوچت کړ د مولانا امیر علي شیرنوایی خوشحال خټک او زموږ د ټولو شاعرانو شعرونه ګډ ارزښتونه لري چې مهم محور یې عدالت دی دا مشترک فکر او لیدلوری د ګډ هویت استازولي کوي ولسمشر غنی د ملا هبت الله اعلامیې ته په اشاره وویل خلکو ته وایي چې راشي اطاعت وکړئ ما غوښتل ځواب ورکړم مګر زما ځواب نن د افغانستان ولس ورکړ او د هیواد په ګوټ ګوټ کې نن دا بیرغ ځلیږي دا زموږ د وقار عزت یووالی او مساوات بیرغ دی نوموړي طالبانو ته په خپله وینا کې وویل موږ غواړو تاسو په افغانستان کې واوسئ د پردیو د لاس آله نشئ راشئ دا وطن سمسور کړئ هغه وویل موږ د وطن د جوړولو او ټولولو اراده لرو د جمهوریت غیږ ډیره لویه او نورې طرحې ډیرې وړې دي جمهوریت په ټولو افغانانو پورې اړه لري په جمهوریت کې هیڅ افغان بل ته نشي ویلی چې دا په زور وکړه او دا مه کوه ولسمشر وویل هر ځل چې زموږ لوبغاړي او ورزشکاران په نړیوالو ډګرونو کې لوبیږي زمونږ ملی بیرغ رپوي او ملی سرود غږوي نو موږ ټول ورباندې ویاړو ځکه یو دولت او ملت یوازې د مادي ارزښتونو نه بلکې د معنوي ارزښتونو له امله مطرح دی.